ډم یو ټول شپه ډم توپ ته ناست دی، نو ولې بچې به نر پیدا کېږي؟ څه بچې به هم اجړه او ډم معاشرې له ورکوي. موږ په دې سکول کې لیکلي مولانا ابوالکلام آزاد یو کوټیشن یې لیکلی و، اوس عمر واشي مخکې خبره ده. مولانا ابوالکلام آزاد لکھلی دی بخبل تفسیر کی چھے تبلے کی تاب پر، باجے کی آواز پر، سرنگی کی پر، جھومنے والے ماؤں کے بطن سے طارق بن زیاد، خالد بن ولید، محمد بن قاسم پیدا نہیں ہوتے، بلکہ ان سے خطاکار، اداکار اور بدکار ہی پیدا ہوں گے. حدیث مبارکہ ترمذی شریف، مستدرک حاکم شریف حدیث مبارک عن ابی امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہو قال. ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک فرمائی چھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک وہ فرمائل علیکم بقیام اللیل، لازم دی پتا سو بعد قیام اللیل، تہجد منس پتا سو لازم دی نپسان لازم کے تہجد منس کوئی. فإنہو دأب الصالحین، بے شک دا طریقہ کار دا صالحین دا نیکانو بندگانو قبلکم چستاسو نکم مخ کی تیر شوی، ستاسو نچے سونا صالحین اولیاء و بزرگان تیر شوی دی، نو دا حقی ام دقا طریقہ کارو چے تحجد من بے کبو دا پسان لازم کے. وہو قربت الى ربکم، او دا نزدیکت تستاسو رب طرف تا. تحجد من سر اللہ پاک تر بندہ دیر زیاد نزدیکی، دیر زیاد نزدیکی. ومغفرت للسیئات، او دا کفارہ دا شپی منز دا تحجد منز صلاة اللیل، دا کفارہ دا گناہو نبی معاف کی. او بیا محبوب علیہ السلام فرمائی چی ومنحات للإثم، او دا منکی انسان دا گناہو بیا نور گناہو نبی منکی چی تحجد منز دا سوک پاسی نو دی بیا دا گناہو دا بند ہوالی شی، دا تحجد منز رکاوٹ شی دا گناہ تا، بس گناہ تا انسان بیا نپری سشی نپری دی گناہ تا. دا تحجد دا منز انسان گناہ تا نپری دی، بس دا گناہ نمانش. بیا با دی غیبت نہ کئی، بیا چغلی نہ کئی، بیا دروغ نہ وی، بیا اغلا نہ کئی، بیا حرام مال نہ روڑی، حرام رزق نہ گٹی، بس سترگی غبونا لاس پہ عرصے پہ دا پا کنٹرول کیش، اور دا اللہ جل جلالو پہ اطاعت کیش. وہ چاہ دا پارا دا خبری دی دا جو سوک تحجد کئی، دا شپی پاسی اور نفل کئی، دا غی فضیلت اور مقدش غبونا نو څنګه به ټیکي یاره معاشره. چې دا ټیکېدو کم کارونه دي او په کم باندې انسان زړه صفا کېږي او الله جل جلاله ته نږدې کېږي او ګناهونو نه منع کېږي په کم کم کارونه، هغه کار خو موږ پرېښي، هغه ټول کارونه موږ پرېښي. معاشره او زموږ ماحول د کور د کلي به څنګه ټیکي؟ کېدی نه شي چې داسې بیا وشي. په دې یو میدان به دا ټول خلک راجمع کړي شي د قیامت پر ورځ. فینادي مناد، یو آواز کوونکی به آواز کوي، فیقولو ویبا این الذین کانت، شو اغا کسان، چرت دی اغا کسان، کانت تتجافا جنوبهم عن المضاجع، چی اغیو چی لری بیستاتل خپل اڑخونا دا بسترونا، دا شپی با بستر گرم پری خودا، خوگا بی بی پری خودا، خوک بچی با سر پترق کی پراتو بی پری خودن پا بسترا او دی با پاسی. سشو اغا خلق چی اڑخونا لری کڑی دا شپی دا خپلو بسترونا، فیقومونا او دی با بیاو دریدل، وهم قلیل او دی با دیر لگی، دا خلق با دیر لگی دا قیامت پرس. فیدخلون الجنت بغیر حساب، نو داخل بشی دا خلق بغیر دا حساب کتاب جنت. دا چی دا شپی خواگا بی بی پریدی کنا او کل گرم بستر پریدی، بیٹ دی پریدی، نرم پوم دی پریدی، تین چاو دولس چاو شپگین چا او بیا دغه شان ودرېږي او الله پاک ته په نفل او استغفار عبادت ته ودرېږي، د شپې تهجد قیام اللیل ته ودرېږي. نو د دې خلکو دپاره به سپیشل اواز د قیامت پرس کېږي د رب ذوالجلال د طرفه، او دا اواز به چې فیدخلون الجنت بغیر حساب، دی به داخلېږي بغیر د حساب کتابه جنت ته، بې حسابه به دا خلک داخلېږي. دا څومره فضیلت شو څوک چې قیام اللیل کوي او تهجد کوي، تهجد ته پاسي.